د نظم عنوان دی د مور مینه امیر سالار صاحب وایي چې زه چې ماشوم وم نازولی وم بس یوه مور و ورته ښکلی وم تمامه شپه به یې شوګیره کوله ما به یې په غیږه کې دمه کوله کله نا کله چې ناجوړه به وم بس لنډه دا ده چې بې جوړه به وم تمامه شپه به یې اللهو کولو مور به مې خوږ راته للو کولو په اللهو کې څومره خوند پروت و للو للو کې څومره خوند پروت و چې یو ساعت په اللهو ونه کړه مور به مې ماته چې للو ونه کړو چې یو ساعت په اللهو ونه کړه مور به مې ماته چې للو ونه کړو ما به په چغو باندې خوله پورې کړه د مور په زړه به مې تیاره پورې کړه مور به مې بیا راته متل شروع کړه یو ځل یې نه په څو څو ځل شروع کړو کورې کورې شی توتو دلته مه راځئ پیشو امیر سالار مې داسې اوده دی لکه ګوډی د درو کورې کورې شی توتو کورې کورې شی توتو دلته مه راځئ پیشو امیر سالار مې داسې اوده دی لکه ګوډی د درو کورې کورې شی توتو ما به چې دغه فلسفه واورېده ما به چې د مور به دا قصه واورېده زما به بېرته سترګې ورغلل مور به مې هم زرې ورې پرېوته زما په غوږ باندې به یې لاس راښکل او ما ته به یې ژاره قربان دواڼه وویل بس خو به ولې به مې واورېدله چې خدای دې ګل خدای دې زلمی سړی که مور به مې ما ته شوګیرې کولې ما له به یې رنګ په رنګ جامې کولې په غریبۍ کې به یې خان ساتلم مور په مثال لکه ګلان ساتلم زه یې د یو شي حیران کړی نه وم مور مې زه چرته جړولی نه وم ما چې قدم په ځمکه ولګوه هغه به سیټ ته راته کېناستله زه به یې کټ لانګې ته ودرولم لاسونه دواړه به یې خواره ونیو آواز به یې راکړه اشارې به یې کولې چې زما غیږې له رادرومه زویه ما به چې دوه قدمه واخیستلو لکه سړی چې په اوبو کې ګډ شي ما به چې دوه قدمه واخیستلو لکه سړی چې په اوبو کې ګډ شي ما په خندا باندې به خوله پورې کړه مور به مې هم راته خندا شروع کړه زه به لا هغسې په ځای ولاړم مور به مې ویلې چې رامنډه وکړه ما به ورمنډه کړه قابو به مې کړه د مور په غیږه کې ورپرې به وتم هغې به دومره ځان ته جوخ کړمه لکه ماشوم چې په سیزنه یې وتړې هغې به دومره ځان ته جوخ کړمه چې لکه ماشوم چې په سیزنه یې وتړې زه به یې په دواړه مخه ښکل کړمه بیا به یې اوده لکه د ګل کړمه بیا چې پنځو کالو ته ورسېدم مور راله غم د کتابونو وکړه هر سهر سکور پورې به مور بوتلمه کله به بل چا کله رور بوتلمه بیا چې د تلو او د راتلو شومه زه د ښه او بد په پوهېدو شومه زه بس لنډه دا چې بې وسي ډېره وه زمونږ په کور کې غریبي ډېره وه بس لنډه دا چې بې وسي ډېره وه زمونږ په کور کې غریبي ډېره وه بیا چې ځوانۍ ته کله ورسېدم مور به مې هغه شانتې مینه کوله ما چې د خپل کور حالات ولیدلو د مزدورۍ نه بغیر کار نه کېده زما سبق هلته کې سر وخوړو ویزه مې واخېسته سعودي ته رالم زه به د مور د زړه ننوتمه مور به زما د زړه ننوتله زه به د مور د زړه ننوتمه مور به زما د زړه ننوتله ما نه بغیر به یې روټۍ نه خوړه زما بغیر به یې نوڼۍ نه خوړه د غریبۍ او بې وسۍ د لاسه مړ سپا د مجبورۍ د لاسه زما نه مور او پلار او کور پاتې شو ماته چې ګران وو هغه رور پاتې شو دلته قصه سه عجیبه شروع شوه مسافرۍ کې مې میشته شروع شوه په ماشوم زړه باندې مې اور پورې شه د مزدورۍ ورباندې زور پورې شه ما چې دیاړي د سعودي ولیده ما چې دا ګرانه مزدوري ولیده په خدای باور چې لیونۍ شومه زه مور تا ته نه وایم خو لوګی شومه زه مور به اکثر رانه تپوس کولو چې کار دې څنګه دی اسان دی که ګران مور به اکثر رانه تپوس کولو چې کار دې څنګه دی اسان دی که ګران ما به اکثر ورته خندا وکړله چې مور یې دلته اساني ډېره ده خو یوه ورځ چې د دیاړۍ نه رالم د ماشومتوب هغه تبګۍ ونیو مور ته مې سم دس ټلیفون میلاو کړو چې مور یې ماته اللهو وایه د ماشومتوب للو للو وایه چې پیشو راشي زه ترې ویارېږم مور چې سترګې زما خوب ونیسي چې پیشو راشي زه ترې ویارېږم مور چې سترګې زما خوب ونیسي مور مې په خپله بې وسۍ وژړل بیا یې زما په مزدورۍ وژړل د مور سلګۍ مې چې تر غوږه شولې ما پسې دلته ټلیفون کټ کړه اول ماشوم وم شوګیرې کولې اوس مسافر شوم قصه بیا د سره مور مې اوس هم هغسې شپې رڼوي هغسې اوس هم زما لارې ساري د ګاونډیانو نه پوښتنې کوي اوس د لیدو په انتظار ناسته وي چې مسافر زوی به مې کله راځي خو دلته دومره مجبوریانې دي چې غربت ظالم مې کور ته چرته پرېږدي مسافرۍ رانه هر څه پاتې کړه رانه د ژوند یې ټول خواږه پاتې کړه امیر سالار دې زندګي غواړمه ای امیر سالار دې زندګي غواړمه مورې ستا هر وخت خوشحالي غواړمه مورې ستا هر وخت خوشحالي غواړمه مورې ستا هر وخت خوشحالي غواړمه